بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن موږ خیر موږ ټایپس اف نر امپلس وایو. ګوره د دې نه تیر لیکچر کې موږ امپلس ډیر په ډیټیل ویلې دي. نر امپلس څه دی؟ هغه ته کې که تاسو نه پیژنئ نه پیژنئ دا به خامخا کتل پکاري. نو نن موږ د هغه نر امپلس ټایپس وایو. نر امپلس د بیا ویم چې زموږ څه پتی نروس کې دا کوم کرنټ رواني د کرنټ څنګه جوړیږي دغه ته نر امپلس وایو. دغه څنګه جوړیږي هغه په تیر لیکچر کې ډیټیل ویلې. نو دلته اوس ټایپس یې موږ وایو. نو زموږ نر امپلس په دوه قسمه باندې دی. یو ته کنټینیوس امپلس وایي او یو ته سالټیټري امپلس وایي. کنټینیو د نیمانې نه پته لګي چې کنټینیو به دا مسلسل زموږ سره په دې نیوران کې دا کرنټ مسلسل رواني، په دې کې به څه رکاوټ دلته نه راځي. نو د دې نه مخکې تاسو دا پته ده لکه دا زموږ نیوران دی، دې نیوران دا سیل ممبرین دی. لکه دا پر زموږ سره دی رېسټینګ ممبرین پوټینشل دی. دا لکه دې ټایم کې زموږ دا نیوران دی چې دا په ریسټ حالات کې اوس ریسټ حالات څه چې هغه موږ ویل دي مخکې نه. نو په ریسټ حالات کې دا داسې چلي چې دا سیل ممبرین نه بهر زموږ سره دا پازیټیو چارج نه دی. هغه پازیټیو چارج څه دی؟ پوټاشیم او سوډیم چې کوم دی هغه ډېر زیات یو دننه کمي د بهر په نسبت دننه کمي. نو دغه ټایم کې دا ممبرین زموږ سره په ریسټ حالات کې دی. کلیر ده؟ او دې حالات ته د آر ان پي ته مطلب ریسټینګ ممبرین دې ته موږ وایو پولرایزډ سټیټ. نو کله چې بیا دې نیوران ته زموږ سره څه دغه میلاوي شي، دا سټیمولس سټرانګ سټیمولس ته میلاوي شي. لکه فرض کړه زموږ سره دې ته د خوږېدو یا د یخنۍ د ګرمۍ سټیمولس ته میلاو شو. ټیک ده؟ چې دا ته میلاو شو نو دې د وجې نه بیا زموږ سره په دې سیل ممبرین کې هغې که نه د سوډیم ګیټونه وغیره هغه به کولاو شي. نو په دغه ټایم کې به بیا زموږ سره ډېر زیات سوډیم پلس آینونه به دننه راتلل شروع شي. په هر حال دغه سوډیم وډیم نه دي که ګورئ ته اوس فرض که دلته دا زموږ سوډیم آین دا دی او دا زموږ سوډیم آین دی. دا سوډیم آین د دې سټیمولس د وجې نه په خپل ګیټ باندې دننه راغی. ټیک ده؟ نو دا منفي چارج مطلب دلته سوډیم راغی نو پازیټیو چارج شو. کلیر؟ نو بهر زموږ سره نیګیټیو چارج والا ما تاسو ته مخکې چې څوک نشته خو هغه سوډیم دننه راغی دې چې په کوم سیټ ناست هغه ځای خالي شو نو موږ هغه نیګیټیو کنسیډر کړو. د دې نه علاوه زموږ سره دا سوډیم هم دننه راغی نو دا پازیټیو نو بهر نیګیټیو. کلیر ده؟ دغه شان به چې زموږ سره دا سوډیم هم دننه راغی نو دا دننه پازیټیو شو او بهر به هغه خالي پاتې شو نیګیټیو. فرض که اوس دا پازیټیو او بهر زموږ سره خالي د نیګیټیو مطلب بهر سوډیم نشته دی. نو فرض که دې ځای پورې زموږ سره دا کرنټ راغی. ټیک ده؟ نو چې دلته کې دا سوډیم آینونه دننه رالو او بهر نیګیټیو نو دې ته بیا موږ وایو ډیپولرایزډ سټیټ یا ډیپولرایزیشن. بیا به داسې مسلسل مخکې ته قصه روانې دلته دا آینونه به راځي دننه او مطلب دا ډیپولرایزیشن مخکې داسې کېږي. خو بالفرض که د دې ځای پورې دا څیز راورسېد زه تاسو پوهې دپاره مې دې ځای پورې راورسېد دا زموږ سره ډیپولرایزیشن وشو. اوس په دا کرنټ دې ځای نه مخکې ځي که نه نو چې دا کرنټ مخکې لاړ زه اوس تاسو ته دا وایم لکه فرض که دا زموږ سره پلس بهر خالي لکه پلس مطلب سوډیم آین دننه راغی نو دا دننه راغی بهر نیګیټیو دا دننه راغی بهر نیګیټیو مطلب دغه راغی. نو دې نه چې کومه دا شاته دا علاقه ده دا ته ما په تېر لیکچر کې په ډیټیل ویل نو بهرحال ځان لکه ته غواړي دا به واپس ریپولرایزډ کېږي. دې ته بیا موږ وایو ریپولرایز دا دی چې دا سوډیم آین دی به بیا واپس بهر ته لاړ شي دا به پلس شي دا پلس او دننه به زموږ سره ماینس مطلب سوډیم آین دلته کم شو که نه نو دې ته بیا موږ وایو ریپولرایزیشن. نو دغسې به د دې ځای پورې وشو. دې نه به بعد بیا دا ډیپولرایز شي دا به ریپولرایز شي. ګوره اوله دا ډیپولرایز شو. ټیک ده؟ نو چې دا دلته دې ځای پورې راوست نو دې نه بیا دا ډیپولرایز شو واپس دا شاته علاقه ریپولرایز شوه. بیا دا ډیپولرایز دی دا اوس مخکې بیا ځي نو دا ډیپولرایز شو دا به اوس واپس ریپولرایز کېږي. بهرحال دا یو کنټینیو داسې دا کرنټ داسې روان دی دې کې داسې شي رکاوټ نشته. نو دا به زموږ څه کېږي په نان مایلینیټډ نیوران کې به کېږي. نان مایلینیټډ نیوران هغه نیوران دی اوس په دې ځان پوهېږئ لکه دا نیوران دی او دا نیوران باندې زموږ سره د پاسه هغه مایلین شیټ نشته شوان سیلز تاسو له هغه مایلین شیټ جوړوئ که نه دا بالکل ساده پروت دی په دې باندې هغه شیټ میت مایلین نشته. نو په دې کې به ستاسو کومه کرنټ رواني کنټینیو کرنټ پر سره رواني په دې نیوران کې. کلیر؟ دا خبره ختم. د دې په مقابله کې اوس موږ سالټیټري امپلس دی. سالټیټري امپلس دې ته وایي چې دا زموږ سره داسې نیوران دی چې په دې باندې مایلین شیټ دی. بس مایلین شیټ مطلب دلته کې زموږ سره هغه شوان سیل دی که نه دا شوان سیل به تاله څه جوړوي دا به تاله مایلین شیټ جوړوي او مایلین شیټ زموږ سره ایز انسولیټر کار دلته کوي. لکه دلته انسولیټر کار دا دی چې په دې ځای باندې به نه کرنټ بار تللی شي نه په دننه آینونه ایکسچینج کولی شي. لکه دلته دا آینونه دي دا پازیټیو آینونه دي
دا سوډیم پوټاشیم چې کوم ځای کې مایلین شیټ نشته په هغه ځای کې به دا راځي لکه دغې ته بیا موږ نوټ اف رنویر وایو که نه نو په نوټ اف رنویر لکه دا یو مایلین شیټ او د بل مایلین په شیټ کې دا کوم خالي سپیس دی دې ته نوټ اف رنویر وایو نو په نوټ اف رنویر باندې به زموږ ایکسچینج اف دا چارج پارټیکل کېږي نو په دې کې باندې نه کېږي نو ښه زه اوس ته ګورئ دا زموږ څه ممبرین دی دا ممبرین مطلب ساده ممبرین دی مایلین شیټ پې نشته نو بهر زموږ دلته کې ته میلا شو سټیمولس ته د سټراک سټیمولس میلا شو نو سټراک سټیمولس د وجې نه د سوډیم ګیټونه کولاو شي چې سوډیم ګیټونه کولاو شو نو دنده سوډیم آیونونه راغله دا وګورئ او بار زموږ سره نیگیټیو مطلب د سوډیم آیونونه کم شو ځکه زه ګورئ نیگیټیو لیکم تاسې ونه وایئ چې بار به چېرته نیگیټیو چارج ورسوب کسي داسې نه ده بهر د سوډیم آیونونه دنده زیات شو زموږ پازیټیو الکترو پازیټیویټي زیاته شو موږ د پازیټیو ځان سره لیکو بهر الکترو نیگیټیویټي سیوا شو نو به موږ نیگیټیو وي نو سه بدل ته اوس رکاوټ راغی رکاوټ څوک دی مایلین شیټ رکاوټ راغی نو په دې ځای کې باندې خو که فرض که دا آیونونه شته او دې ځای کې باندې خو دغه او په دې ځای کې باندې خو دا دنده نشي راتلی که نه نو دلته کې دوی ته لا سیګنل نه میلاو نو دا څنګه راځي سټیمولس خو دلته دی که نه سټیمولس دلته دې ځای کې په دوی ته میلا دی هغه خو رکاوټ نشته سټیمولس خو په دې ځای کې نه دی هغه په ډنډرایټس باندې درته سټیمولس میلاوي که نه نوډ هم د رنویر باندې خو ورته نه میلاوي نوټ اف رنویر خو ورته سټیمولس نه میلاوي سټیمولس دلته دی دلته په وجه باندې دلته سوډیم ګیټونه کولاو شو سوډیم آیونونه دنده راغلو چې راغلو هغه به اوس څه کېږي دلته کې به اوس جمپ لګوي جمپ اوچت ټوپ وایي د ټوپ څه مطلب ټوپ داسې نه وایي لکه دلته کې ستاسو پلس آیونونه ډېر زیات شو پلس آیونونه ډېر زیات شول مطلب چارج پارټیکل ډېر زیات شو راننوته په کوم ځای کې باندې په دې ممبرین باندې که نه اوس دلته یو قانون اپلای کېږي هغه قانون تاسو په اتم نهم کې ویلی دی چې هغې ته موږ وایو ډیفیوژن څه شی ډیفیوژن او ډیفیوژن تاسو ښه پېژنئ چې په یو ځای کې د یو شي کنسنټریشن چې وایي د مالیکیول نو د هغه ځای نه به هغه لوور کنسنټریشن دلته کې اوس زموږ سره راغلی دا سوډیم آیونونه ډېر زیات کم دي پوټاشیم آیونونه دلته ډېر زیات دي نو एकदम داسې بالکل ډېر زر دا ډیفیوز شي دلته زموږ سره سوډیم آیون راغله د پازیټیو آیونونه دلته راغلی نو د دې پازیټیو آیونونو د راتلو د وجې نه د دې په خوشحالۍ کې اوس دا سوډیم آیون دغه ګیټ کولاو شو نو دا پسې هم دنده راغله داسې دا آیونونه هم دنده راغله نو دلته کې اوس بیا کنسنټریشن سیوا شو دلته خو ته بیا رکاوټ دی اوس به څه کېږي دغه ډیفیوژن قانون به بیا اپلای کېږي فورا زر دلته راغله دوی ته بیا خوشحاله شو چې خوشحاله شو بیا دلته کې ګیټونه کولاو شو د چا د سوډیم نو دلته کې بیا هم د سوډیم راغله نو سوډیم د بار نه هم راغله او دا پسې هم راغله ټیک ده نو دغسې دا کرنټ به یو جمپ غوندې کې وایي نو داسې به دا مسلسل کنټینیو داسې روان وي دا زموږ سره سالټیټري امپلس دی او دا به کېږي په چا کې په مایلینیټ نیوران کې مایلینیټ نیوران دې ته وایي چې په هغه باندې د پاسه دا مایلین شیټ جوړي نو چې مایلین شیټ دی نو په مایلین شیټ نه اوس تاسو ایکسچینج اف دا چارج پارټیکل نه کېږي که نه نو چارج پارټیکل د سټیمولس میلاو شو د دې ځای نه خو دلته رالو اخوا به اوس څه چل کېږي ډیفیوژن قانون زنده‌باد دا به پې اپلای شي های کنسنټریشن د لوور کنسنټریشن دا پازیټیو چارجونه دلته راغله چې دلته راغله نو دلته کې اوس د دې د راتلو د وجې نه دا ګیټونه کولاو شو نو دا سوډیم پسې هم ورغله نو بار الکترونیګیټیویټي سیوا شو دنده پازیټیویټي سیوا شو دغه شان بیا رکاوټ دی نو بیا به ډیفیوژن وشي نو په دې طریقه به خو دغه کرنټ چلېږي اوس موږ دلته خبره کوو سپیډ اف دغه امپلس سپیډ اف امپلس وګوره زموږ سره سپیډ امپلس په نیوران باندې ډیپینډ دی چې نیوران سټرکچر څنګه مورفالوجي څنګه ده په دغه باندې ډیپینډ دی خو زموږ سره چې کوم دا مایلینیټډ نیوران دی په دې کې زموږ سره دغه سپیډ ډېر زیات دی د دې کرنټ سپیډ پکې ډېر زیات دی د ده په نسبت باندې په دې کې په دې مایلینیټډ نیوران کې سپیډ ډېر زیات دی او دوی نارمل لکه چې کوم سپیډ هغه سره هغه له 100 نه واره د 120 میټر پر سیکنډ د په یو سیکنډ کې د 100 میټر نه واره د 120 میټر پورې دی فاصله توی کولی شي څوک په مایلینیټ نیوران کې چې کوم کرنټ روان دی هغه دومره سپیډ دی په یو سیکنډ کې 100 میټر کم از کم او زیاده 120 میټر فاصله دی ډسټنس کور کولی شي نو په دې کې دا ډېر زیات د دې دوه خبرې دي چې لکه دا سپیډ په دې کې ولې زیات دی په دې کې ولې کم دی د هغې دوه وجې دي چې په دې کې دا سپیډ ولې تیز دی په دې کې سپیډ ولې کم دی نو دلته کې اوس موږ سره دا دغه دی مایلین شیټ دی دا او دلته مایلین شیټ نشته نو دلته مایلین شیټ خو تاسو ته معلوم دا انسولیټر دی که نه انسولیټر دا دی چې دې نه به کرنټ نه پاس کېږي مطلب هیټ کرنټ به نه پاس کېږي نو دا کرنټ داسې روان دی نو کېدای شي چېرته دې لږ ضایع کېږي ډېر په پوره کرنټ نه ځي او دلته کې سپیډ د دې ولې ډېر تیز دی چې دلته مایلین شیټ دلته مجال نشي چې چېرته کرنټ برنټ ضایع شي دې کې په پوره تیز کرنټ روان وي
او بل خبره زموږ سره ډایمیټر اف نیورون ده. لکه فرض کې دی وګورئ دا زموږ سره یو نری نیورون دی ته زه تاسو ته لیکم او دی په مقابله کې زه لږ پیړ نیورون جوړوم دا زموږ سره پیړ نیورون دی ٹھیک ده. نو په دې پیړ نیورون کې به زموږ سره زیات کرنټ دي او په دې نری نیورون کې به زموږ سره کم کرنټ دي سپیډ په لحاظ سره ځکه چې په دې نری نیورون کې کله دا کرنټ روان دی دا امپالس سره ریزिस्टنس پیدا کیدی شي لکه دې پورا کرنټ نشي تللی او په دې پیړ ډایمیټر ته پیړ مطلب په دې پیړ کې بس دا کرنټ پورا ځي دا ریزिस्टنس چانس ډیر زیات کم نه دی ډیر زیات کرنټ دي دوه وجې دي د سپیډ د نیورون په نیورون کې کوم کرنټ روان دی دوه وجې دي د مالین شیت وایي وجې کې چې بل زموږ ډایمیټر چې په چا باندې مالین شي ته په هغه کې به کرنټ ډېر په سپیډ سره رواني او چې کم نیورون پیړ نو په هغه کې به زموږ سره کرنټ ډېر په سپیډ رواني. نو دا شو زموږ سره ټایپس اف نور امپلس زموږ سره په دوه قسمه باندې کنټینیوس امپلس او سالټیټري امپلس. کنټینیوس امپلس بدای چې په دې کې به کرنټ مسلسل رواني دي کې به سره رکاوټ نه مسلسل جاری رواني او په سالټیټري امپلس کې بدلته کې رکاوټ هغه رکاوټ د وجه نه چې بیا کرنټ د دې اخوا څنګه دي ډیفیوژن ماته اوس په هغه باندې پوه کړئ. بیا سپیډ خبره مو وکړه سپیډ زموږ سره د مایلینیټ نیورون ډېر زیات دی د دې مایلین شي د وجه نه او د پیړوالي د وجه نه یو د ایوریج سپیډ زموږ سره د مایلینیټ نیورون څومره دی په یو سکند کې 100 نواله د 120 میټره پورې فاصله دی پرې کولی شي. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي ان شاء الله په بل ټاپک کې بیا ملاقات کوم. تھینک یو الله حافظ.